بسم الله الرحمن الرحیم. زه هغه څه چې زموږ له مهاجرینو سره د اجباري ستنولو برخه کې روان دي په ډېرې اندېښنې له نږدې تعقیبوو. دغه واقعاتو وښوده چې ګاونډیان د افغانستان له ټولو وګړو سره د یوه تعریف یوې زاویې له مخې چلند کوي چې هغه افغانیت دی. دې خبرې به یو ځل بیا هغه کسانو ته هم چې ځانونه یې له ملي مشارکت نه ایستلي ثابته کړي وي چې نور دوی هم تر همغه تعریف لاندې راولي. له بلې خوا د طالبانو حرکت هم باید پوه سي چې اعمال یې په ټولو افغانانو د نړۍ په هره برخه کې چې وي تأثیر کوي او مسئولیت یې په دوی راځي. در عین حال باید به این حقیقت تلخ اعتراف نمود که کشورها زمانی که دچار بحران‌های اجتماعی و اقتصادی می‌گردند لبه تیز انتقاد خود را متوجه مهاجرین می‌سازند و تلاش می‌کنند بار ملامت را به گردن آنها بیندازند. این پدیده تنها به منطقه ما اختصاص نداشته و عمومیت جهانی دارد. به امریکا بنگرید و یا آنچه را در اروپا اتفاق می‌افتد پیش خود مجسم سازید. بحران جاری پدیده یک روزه نبوده و منحصر به پاکستان هم نمیماند. تحلیل های اخیر از ایران تأکید بر آن دارد که جمعیت مهاجرین افغان در آن کشور در ظرف 2.5 سال گذشته 2 برابر شده و از 2.5 میلیون به 5 میلیون رسیده است. برخورد با آنها نیز به حال سابق نمانده است. افغانستان د ټولو افغانانو د ګډ کور په توګه د خپلو مهاجرینو له با عزته ستنولو پرته بله لار نه لري. زموږ دوو ګاونډیو هېوادو کې په خاص ډول او په نوره نړۍ کې په عمومي توګه د افغان مهاجرینو کثرت او د هغوی لپاره د عاجلو اقداماتو ضرورت هم زموږ ملت او هم د طالبانو حرکت له یوې دوراهۍ سره مخامخ کړی دی. له هغې نه د وتلو یوازینۍ ښه لار مشترکاً یو سم انتخاب ته رسېدل دي. دلته یوه لار نور انزوا او لا ډېر انحصار ته ځي او بله ملي وحدت او ملي منطقوي او بین‌المللي مشروعیت ته ځان رسوي. راهی که به انحصار و انزوا منتج می گردد حداقل در این 5 بود خلاصه می شود. 1. انکار از وخامت اوضاع. تمام نشانه ها حکایت از آن دارند که حالت وخیم و دیرپاست و بدون یک راه حل درست به سوی وخامت بیشتر خواهد رفت. 2. اتکا به جبر و استبداد. در جامعه که 5 اصل حقوق اسلامی مسئولیت زندگی، مسئولیت دین، مسئولیت دارایی، مسئولیت اجتماعی و مسئولیت عقل عملاً وجود نداشته باشد اوضاع بحرانی تر شده و منجر به صدور فیصله های تحکم آمیز و تعمیل استبدادی آن می گردد. عواقب این روش و طرز فکر آنی جدی و دیرپا خواهد بود. 3. د اجتماعي افراط او تفرید. لاژوړتیا د اسلام د مبین دین د تعلیماتو او د خلفای راشدینو د کړنلارو په خلاف همدا اوس په ټولنه کې د افراط او تفرید میزان په چټکۍ سره ډیریږي. دې ډول افراط او تفرید ته زموږ په دیني تعالیمو کې هیڅ ډول اساس نشته او نه یې ولس په حق او مشروع بولي. 4. په بهرنیو مرستو د اتکا ډیریدل. د طالبانو ادارې لا د مخه عملاً په محدودو نړیوالو مرستو باندې اتکا قبوله کړې ده او د مهاجرینو په راتګ له نوي بحران سره دا اتکا نوره ډیریږي. خو دا باید هیره نشي چې افغانستان نور نه د جهانیانو د پام په مرکز کې دی او نه د نړۍ ولسونه یا حتی هغه هېوادونه چې پخوا یې د طالب حرکت ملاتړ کوو د افغانانو لپاره د کومې اساسي چارې
یا د ستونزې د حل په فکر کې دي. له طالبانو سره د هیوادونو مخکني روابط د همغه شرایطو او خاصو معاملو لپاره و چې هغه مرحله نور پای ته رسیدلې ده. پنجم، بروز همزمان بحران‌های متعدد. تراکم و بروز بحران‌های اقتصادی و اجتماعی به طور همزمان بحران سیاسی را عمیق‌تر و پیچیده‌تر خواهد ساخت و خدا ناخواسته وضعیت امنیت منفی را به یک بحران تمام عیار امنیتی مبدل خواهد ساخت. خب په دې دوراهی کې د دویم لارې انتخاب هم روښانه او واضح دي او دا 15 بودونه اساسی برخې جوړوي. لومړی، د اوضاع د جدیت منل او درک کول. په دې ډول منلو او درک کولو کې باید د ملت لویه برخه، د طالبانو حرکت او د هیواد لوی او عمده قشرونه ټول په ګډه سهم ولري. دویم، د ملي او بین‌المللي مشروعیت لپاره لازمي اجماع. د لازمي اجماع مقصد د ملت ډیره برخه، خاصتا هغوی دي چې خاموش اکثریت بلل کیږي. دا ډول اجماع خودگذاری او د اوسنیو او راتلونکو نسلونو لخوا د یوې ښې آیندې په هیله په شخصي او فرقه‌ایي ګټو د ملي ګټو د برترۍ منل غواړي. هدف د آزمایلو بیا آزمایل یا پر اشخاصو ټینګار نه دی. اصلي ټکی د داسې یو شفاف بهیر چمتو کول او جوړول دي چې د افغانستان ټول خلک پکې د خپل سرنوشت د ټاکلو لپاره د خدای ورکړو حقونو د استعمال واک او امکان پیدا کړي. در پهلویان ضرورت به تأمین بی‌طرفی دوامدار افغانستان به حیث یک کشور مستقل در قلب آسیا در تعامل با کشورهای همسایه، با آسیای متحرک، با جهان اسلام و با جامعه بین‌المللی می باشد. سوم، ایجاد دیدگاه و نقشه ایران برای مدیریت بحران‌های فعلی و جلوگیری از بحران‌های آینده. از تجارب بین‌المللی و خصوص از مشکلاتی که کشور توانمند مثل جرمنی پس از جلب بیش از 1 میلیون مهاجر خارجی در چند سال قبل با آن مواجه شد باید درس گرفت. با توجه به این، افغانستان حداقل به 9% رشد سالانه اقتصادی برای حداقل 20 سال آینده نیاز دارد تا قادر به ایجاد فرصت‌هایی شود که جذب و ادغام با عزت مهاجرین در جامعه را تسهیل و تضمین می‌نماید. چهارم، نیاز به انسجام ظرفیت‌ها، منابع و سرمایه‌های داخلی با هدف ممکن سازی تطبیق این نقشه. خوشبختانه ما دارای سرمایه‌های قابل ملاحظه پنهان هستیم که با تأمین مشروعیت ملی و ایجاد همکاری‌های منطقوی و جهانی می‌توان به رشد مورد نیاز اقتصادی و فراهمسازی زندگی آبرومندانه برای تمام زنان، مردان، کودکان و جوانان کشور دست یافت. اما چنین روند نیازمند تشخیص روشن ظرفیت‌های لازم و به کار انداختن آنها بدون هر گونه خودپسندی، تبعیض و یا تاکید بر منافع یک اقلیت کوچک می باشد. پنجم، خشونت مسلحانه و مثابه مانع اصلی در راه ایجاد یک دولت خدمتگزار. جنگ‌های پیهم 40 ساله گذشته سد بزرگ در راه اصلاحات قرار داد که در نتیجه آن ممکن بود یک دولت فعال و خدمتگزار، اقتصاد پویا، وحدت اجتماعی و ثبات سیاسی ایجاد و استحکام یابد. اگر می‌خواهیم که با گذشته تلخ خود وداع کنیم، لازم است تا همان اصلاحات را با خونسردی، تأمل دقیق، اقدامات عملی و استفاده از طرح‌هایی که در محیط و ماحول ما امکان تطبیق عملی داشته باشند، نه با نسخه برداری‌های کورکورانه مجدداً آغاز و به سرانجام برسانیم. د نړۍ ډېر لري او نږدې هېوادونه له همزمانو او مسلسلو بحرانونو سره مخامخ دي. نړۍ د تیرو 15 لسیزو له ټولنیزو، سیاسي او اقتصادي روابطو نه د وتلو او یو داسې نوي نظم او نظام ته د
د ننوتلو په حال کې ده چې شکل او څرنګوالی لا پوره ترسیم شوي نه دي او د لوبې قواعد روښانه شوي نه دي. د نړۍ د تاریخ په دې اساس پړاو کې د هیوادونو او ولسونو بری یا ماته د هغوی په درک او ملي عواطفو پورې اړه پیدا کوي. هغوی چې ځانونه په خپله ویشي او جلا کوي او خپل ستروالی او ارزښت قصداً ټیټوي له نورو عمیقو بحرانونو سره مخامخیږي او حتما به د خپلې لارې په موندلو او انتخاب کې اشتباه کوي. خو هغوی چې واقعیتونه درک کولی، د اوضاع وخامت لیدلی او پیژندلی او لاسونه سره ورکولی او زړونه سره نږدې کولی شي، د دې توان او امکان مومي چې بحرانونه په فرصتونه تبدیل کړي. افغان مهاجرین د کورنۍ بحران په ټول بهیر کې په پاکستان کې د پناه او ژوند امکانات موندلي او خاصتا د کرښې د هغې خوا پښتنو او بلوڅو ولسونو او سیاسي مشرانو له ملاتړ او ننګې برخمن پاتې شوي. دغه مرسته او ملاتړ نن هم په همغه حال پاتې دي. دا حقیقت له اوسني اجباري اخراج سره په مخالفت کې چې د پاکستان د واکمنو لخوا ترسره کیږي یو ځل بیا روښانه وځلېد. افغانان د خپلو پښتنو او بلوڅو خویندو او ورونو د دغه ملاتړ او خواخوږي قدرداني کوي. اوس هغه وخت را رسېدلی چې ټول افغانان که په مجازي صفحو کې وي یا ولسي غونډو کې یو ملي بحث او گفتمان باندې موافقې ته ورسیږي چې د خپلو مهاجرو خویندو او ورونو مشکلاتو ته مشترکاً یوه لار پیدا کړي. د دغو بحثونو اساس به دا وي چې عمومي ګټې تل پر شخصي او فردي ګټو لوړوالی لري. له دې لارې د مهاجرینو د اوسني بحران سره د برخورد په ارتباط یوه ضروري اجماع جوړېدلی شي. د ملت په مقابل کې زموږ مسؤلیتونه او د قیامت په ورځ د پاک خدای جل شانه په حضور کې زموږ د حساب ورکولو څرنګوالی له همدې سره رابطه لري. یشسن افغانستان، زنده باد افغانستان، ژوندی دې وي افغانستان.